Hello and welcome to my channel Econ Academy. This video is in Pashto. You can watch its English and Urdu version from the link given below in the description. Assalamu alaikum margaro. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې موږ auto correlation څنګه ډیټیکټ کوو او یا serial correlation ماته یا موږ څنګه ډیټیکټ کوو هغه بیا موږ څنګه ریموو کوو. دې لپاره موږ سره auto correlation کې موږ سره دوه طریقې دي، یو د ډربن واټسن سټیټس او دویم هایر آرډر لپاره موږ سیریل کورلیشن LM ټیسټ یوز کوو او چې موږ کله ډیټیکټ کوو نه پس په تاسو سره ریموو کولو طریقه هم ښیم. دې لپاره که سپوز زما چینل چا نه سبسکرایب کړی سبسکرایب بټن وایي سبسکرایب بشي او زما دا ویډیو لایک کړئ. په یوز موږ auto correlation detect کول لپاره ټول کې اول به موږ ټایم سیریز ډیټا امپورټ کړي. auto correlation بیسیکلی زیاتره ټایم سیریز ډیټا کې راځي. نو موږ به اول نه یوز کې auto correlation د ټایم سیریز ډیټا امپورټ کړي ده. تاسو چاته امپورټ کول نه ورځي نو زما نوري ویډیو کانې کتئ شي زما چینل کې، نو هغلته نه امپورټ کولو طریقه هم تاسو زده کولی شئ. بیسیکلی اوس خو موږ ډیټا امپورټ کړی ده، ټول کې اول به موږ ریګریشن رن کوو چې کوم ته موږ OLS هم وایو. OLS دپاره موږ ټول کې اول ډیپینډنټ ویریبل سلیکټ کوو، نه پس به ټول انډیپینډنټ ویریبل ون بای ون سلیکټ کوو او رائټ کلیک به کوو او اوپن ایز ا ګروپ وکړو. سوري رائټ کلیک اوپن ایز اکویشن. تاسو کتئ چې دا گروث چې دی دا ډیپینډنټ ویریبل دی او دا نور ټول انډیپینډنټ ویریبلز دي او دا انټرسپټ ټرم دی. میتھډ به موږ دی خو LS ډیش لیست سکویر یوز کوو او سیمپل موږ کومه پکار ده به موږ دی خو لیکلی اول نم راځي او که موږ دې نه چینج پکار دي نو موږ لیکلی شو. پس موږ اوکې کلیک کوو. دا موږ د OLS ریزلټس دي. تاسو کتئ چې دا ډیپینډنټ ویریبل گروث دی او دا ټول انډیپینډنټ ویریبلز دي. د دې انټرپریټیشن تاسو زما بلې ویډیو کې کتئ شئ. دې خوا موږ بیسیکلی auto correlation فایند کول لپاره راغلي یو. نو auto correlation لپاره به موږ ډربن واټسن سټیټس چیک کوو. که دا ډربن واټسن سټیټس موږ سره 1.7 نه 2.2 منثس کې وي، دې دا مطلب شو چې دې ریګریشن کې auto correlation نشته. خو که دا ډربن واټسن سټیټس موږ سره 1.7 او 2.2 منثس کې نی یا 1.7 او 2.2 نی دې منثس کې نی 1.6 یا 2.3 وي یا د هغې نه زیات یا 1.6 نه کم وي، نو موږ به دا وو چې دې په دې ریګریشن کې موږ سره auto correlation دی. په دې کیس کې تاسو کتئ چې دا موږ سره ډربن واټسن سټیټس 1.00 دی چې کوم 1.7 نه کم دی، نو ځکه موږ وو چې په دې ریګریشن کې موږ سره auto correlation دی. دا موږ سره فرست آرډر auto correlation ډربن واټسن سټیټ ډیټیکټ کوي. که موږ سره دې نه هایر آرډر auto correlation او ډربن واټسن سټیټ ډیټیکټ هم نه کړي، نو موږ به نه پس موږ به دویم میتھډ هم استعمالو. هایر آرډر auto correlation دپاره به موږ اول ریګریشن رن کوو، نه پس به موږ ویو ته لاړ شو. ویو کې به ریزیډوال ډایګنوسټکس ته لاړ شو او هغې کې به سیریل کورلیشن LM ټیسټ ته لاړ شو. په دې کې موږ څه وایي چې لیګ ټو انکلوډ دی، خو زموږ خپله مرضي ده چې کوم یو لیګ باندې موږ auto correlation چیک کول غواړو. موږ په 2 باندې چیک کول غواړو، نو دلته موږ 2 لیکلو او اوکې کلیک کوو. په دې ټیبل کې دا برش ګوډفري سیریل کورلیشن LM ټیسټ دی. په دې ټیبل کې موږ د probability of chi square موږ ټول کنسرن دی چې موږ probability of chi square به موږ ګورو. په ډیسیژن میکینګ به موږ په دې باندې کوو چې په دې ریګریشن کې auto correlation شته دی که نه. دې لپاره موږ سره hypothesis چې دی the null hypothesis چې دی هغه موږ سره دی چې there is no auto correlation in the model او alternative hypothesis چې دی هغه دی چې there is auto correlation in the model. په دې که دا probability of chi square چې دی که دا موږ سره 0.05 یا 0.05 یا 5% نه کم وي، نو موږ به null hypothesis reject کوو، alternative به accept کوو. موږ به چې there is auto correlation in the model.
خو کدا probability of chi square موږ 0.05 وي یا 5% وي یا د هغې نه زیاته وي نو موږ به و چې موږ به null hypothesis accept کو موږ به و چې there is no auto correlation in the model مطلب چې دی خو په دې ریګریشن کې موږ سره auto correlation مسله نشته دی په دې کیس کې تاسو کته شي چې probability of chi square چې دی هغه موږ سره 0.0125 دا چې هغه 0.05 نه کمه ده په بل کیس کې موږ دې ته دا وایو چې دا 1% ده چې هغه 5% نه کمه ده نو موږ به ځکه null hypothesis reject کو او الټرنیټیو به accept کو موږ به چې په دې موډل کې auto correlation مسله ده نو auto correlation مسله موږ به اوس په دې اوسه پورې موږ د auto correlation ډیټیکټ کولو دوه طریقې زده کې اولنې دا چې ډربن واټسن سټیټس باندې موږ auto correlation څنګه فایند کوو او دویمه برش ګاډفري سیریل correlation LM ټیسټ باندې موږ auto correlation څنګه ډیټیکټ کوو one order auto correlation لپاره موږ ډربن واټسن سټیټس ګورو او higher order auto correlation لپاره موږ برش ګاډفري سیریل correlation LM ټیسټ ګورو نو موږ auto correlation دواړو طریقو سره ډیټیکټ کو برش ګاډفري سیریل correlation LM ټیسټ سره او ډربن واټسن سټیټ سره اوس دا auto correlation په دې ماډل کې موږ به دا ریموو کوو څنګه دې لپاره موږ اسانه طریقه دا ده چې موږ د ډیپندنت ویریبل one period lag as an independent variable create کو lag creation موږ څنګه یو ویریبل lag فارم ته ټرانسفارم کوو هغې لپاره ما بله ویډیو جوړه کړې ده هغې کې ما دوه طریقې ښیلي دواړه اسانه طریقې دي هغه تاسو په هغې کې مکتلی شئ هغې لینک ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی او زه تاسو ته دې خواهم یو ځل ښیم دوباره نو موږ سره کی ده چې include one period lag of dependent variable as an independent variable نو موږ به اوس د dependent variable one period lag جوړ کو اول موږ سره ډیپندنت ویریبل گروث دی موږ به اول لاړ شو کویک ته کویک کې موږ جنریټ سیریز ته لاړ شو دلته موږ نیو ویریبل نیم ورکو چې موږ خپل مرضی باندې هر یو نیم ورکولی شو اینه پس موږ از ایکل ټو لیکو اینه پس په موږ د ډیپندنت ویریبل نیم ولیکو د کیس کې گروث دی بیا -1 ورکو ماینس موږ سره دا 1 چې دی دا موږ سره ښیي چې موږ څومره پیریډ لیګز ځو دې خوا موږ LG is equal to growth bracket open minus or number of periods sum period موږ lags هغه 1 دې کیس کې او bracket close موږ اوکے کلیک کو تاسو چې دا اوپن کړئ تاسو دا کته شي چې دا 1 period lag جوړ شو دې خوا دا انفارمیشن ورکړي چې LG څه شي دی a growth of one period lag of growth دی dependent variable چې موږ څه دې کیس کې دی اوس به موږ چې دی دوباره اولنې خپل ډیپندنت ویریبل سلیکټ کو اینه پس به خپل ټول انډیپندنت ویریبل سلیکټ کو او اینه پس به موږ دا lag of growth هم سلیکټ کو اینه پس موږ اوپن کو اوپن ایز اکویشن تاسو کته شي چې دا growth چې دا ډیپندنت ویریبل دی او دا نو ټول انډیپندنت ویریبل دی او دا غنوي ویریبل لام as independent variable کې راغو چې موږ سره one period lag of growth دی او سی چې دا constant term دی موږ په میتھډ موږ ls dash least square سلیکټ کوو او موږ اوکے کلیک کوو اوس تاسو کته شي چې موږ سره ډربن واټسن سټیټس مخکې 1.00 اوس چې دی ماته سویلو چې ډربن واټسن سټیټس رینج چې کله موږ سره 1.7 نه 2.2 منث کې وي یا 1.7 یا 2.2 یا دې منث کې وي نو دې مطلب به دا وي چې موږ سبا په دې ماډل کې auto correlation نه وي نو موږ lag period include کو هغه دا دی او ډربن واټسن سټیټس مخکې چې دی lag period of growth نه one period lag of growth نه چې دی مخکې موږ سره 1.00 اوس چې موږ کله one period lag of growth as an independent variable include کو موږ سره ډربن واټسن سټیټس 2.06 شو چې هغه د 1.7 او 2.2 منث کې دی دې دا مطلب شو چې موږ سره کوم auto correlation په دې ماډل کې هغه ریموو شو اوس ډربن واټسن سټیټس خو موږ ته
first order auto correlation خی کومه سره higher order auto correlation وی نو هغه ډربن واټسن stats نه ډیټیکټ کوي موږ به دا ګورو چې موږ سره صرف first order auto correlation remove شو یا موږ سره higher order auto correlation remove شو کنه نو ډربن واټسن stats نه موږ ته دا پته ولګي چې موږ سره first order auto correlation remove شو اوس به موږ لاړ شو دوباره ویو ته higher order auto correlation لپاره چک کول لپاره موږ ویو ته لاړ شو ویو کې موږ لاړ شو residual diagnostics ته او residual diagnostics کې موږ serial correlation LM test ته لاړ شو موږ عمر lags به کې وساتو سم مخکې موږ ساتلی اوکې وکلیک کو اوس که تاسو probability of chi-square کوی چې مخکې 0.0125 اوس هغه 0.05 او موږ سره null hypothesis چې دی null hypothesis موږ سره دی چې there is no autocorrelation in the model alternative hypothesis دی چې there is autocorrelation in the model نو مطلب دا دی که دا probability of chi-square موږ سره 0.05 یا د 5% نه کم وي نو موږ به چې there is autocorrelation in the model او که دا probability موږ سره 0.05 یا د هغې نه زیاته وي یا 5% نه زیاته وي یا 5% وي یا 0.05 وي یا د هغې نه زیاته وي نو موږ به وو چې there is no autocorrelation in the model مخکې دا probability 0.0125 وه یا موږ ورته 0.1% ویلی شو سوري موږ ورته 1% ویلی شو نو هغه 0.05 یا 5% نه کمه وه نو موږ ویل چې there is autocorrelation in the model موږ چې lag include کو په the dependent variable as an independent variable نو هغې نه پس موږ چې دا probability check کا نو هغه اوس تاسو کتلی شي چې دا probability 0.54 ده یا موږ دې ته 54% ویلی شو چې هغه 0.05 یا 5% نه زیاته ده نو موږ په دې کیس کې موږ وو چې موږ null hypothesis accept کو موږ به وو چې there is no autocorrelation in the model نو په دې ویډیو کې ما تاسو ته دوه درې شي نو ښیلو اولنی خو ما تاسو ته دا وښیل چې موږ autocorrelation څنګه ډیټیکټ کوو د هغې دپاره موږ سره دوه طریقې دي یو فرست آرډر autocorrelation دی فرست آرډر autocorrelation دپاره موږ ډربن واټسن stat یوز کوو د هغې کې دا چې 1.7 نه 2.2 منث کې وي نو autocorrelation به نه وي او 1.7 نه کم یا 2.2 نه زیات وي نو autocorrelation به وي دویمه طریقه higher order autocorrelation دپاره وه چې هغه موږ برش ګروډفری serial correlation LM test یوز کوو هغې به موږ probability of chi-square وګورو که هغه 0.05 یا 5% نه کمه وي دې مطلب به دی چې دې کې autocorrelation دی او که probability of chi-square 0.05 نه زیاته وي یا 0.05 وي یا ورته موږ پرسنټیج کې که موږ ښایو نو 5% وي یا 5% نه زیاته وي نو دې هغې کې به autocorrelation نه وي نو اولنی خو ما تاسو ته دا شیز وښیم دویم مې تاسو ته دا وښیل چې موږ سره ماډل کې autocorrelation و هغې ریموف کولو لپاره موږ چې دی هغه موږ څنګه ریموف کوو هغې دپاره موږ one period lag د dependent variable as an independent variable استعمال کو نو هغه کیس کې موږ سره first order autocorrelation هم ریموف شو او higher order autocorrelation هم ریموف شو امید دی ویډیو باندې تاسو پوه شوي او تاسو به دا ویډیو زما لایک کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ الله حافظ ملاویږو بلې ویډیو کې